کچوک پا آرام سرا زمونگ حقوق نرا کوی پا زور یه حمزن آخسته شو بیا مونگ در سرایو سوک با پختانه نزوره بی کچا پختانه زوره ول اگا با بیا مونگ زوره بو پل مور وطن دا پارا دا پل معازد خاوری دا پارا دا تاریکی پختنخوا دا پارا هر یو تور هر الزام تا تیاریو کدای الزامونه لگوی کدای تورونه لگوی کدای جیلونه ډکوی او کدای ګولۍ وروی د دې خاورې تقدس سایت مونبا پارت ثانه باندې پسینا ورتا ولاړو کتوایه چې تاسو له جې ترخی دی تاسو خو ترخه خبره کوي تاسو خو سخت خبره کوي مونږ د وسط ته برابر کو تاسو به سخت ولې جن مور هم در وخایو یو وینا یو یو جبا یو یو مو عزت تای یو مو ذلت تای او د دشمن زمون ته پالیسیان هم یو شان دی لہذا متحد با په یو صورت کې ورته ودری گو ټول پختہ نه به ودریږي او روز ما په کور کې مسله نشتا زما په پښتنو په کورونو کې مسله نه ده که مسله دا د جی ایس کیو په پالیسیانو کې دی هغه د خپلې پالیسیانې بدلې کړي زما په کور د څوک نه رانه وځي پرانا ورځ او پزمکا د پاسه روډونه په نظر نه ورځي خو پزمکا کې د لاندې زمونږ ګیس او وسایل ورځي په نظر زما د وطن ملال خوند یې ماندې ده هر ورځ په لرګو پسې لرې لرې ګرځي او بیا دې په دې لوګو په دې دودونو کې وخت تېروي او زما په ګیس دې ستا د وطن کورونه آباد وي دا نه منو در سره دا هیڅ کلام نشي کېدلی مونږ د هر چا قدر کوو خو د خپلو بچو خوراک بل چاته نه ورکوو د خپل وطن روزګار چاته نه ورکوو خاورا ډیر دردونه تیر شوی دی خو یو داسې درد د پښتون کام او د پښتون وطن په سینه داغ پروت دی چې په تاریخ کې بهیر نشي او هغه درد د جبر هغه لوی درد هغه ورځ وه چې په شاسن خیلو کې یو نیم سل د دغه وطن بچی په یو ځای شهیدان کړل شول او هغه خاور هغه کلی ته نن د کونډو د یتیمانو کلی وایي د غله کې مروات په مختلفو شکلونو کې ډیر زیات دردونه لیدلی دي د خپل بچی کلا په یو شکل او کلا په بل شکل کې په وینو کې لمبې دلی دي د پخپلا خاورا د بدمنه داس وختونو سره مخ شوی دي چې په ماخام نفس د خپل رور کور ته نشي تللی داسې دردیدلی خلق چې په زړونو کې د امن او د ښه ژوند ارمان لري خو بیا هم پوره کیږي نه من دا هو سرا باغ سیما کې دنه ولاړ یو او دا غونډه چې را جوړه ده په دې کې څلور بنیادی خبرې دلته کیږي زما با ټول مقصد پاغو خبرو باندې یو تفصیل سره خبره کول دي او لکه څنګه چې مشر ویل
چې فیصله دې وشي چې په حق څوک دي نو زه به لږ په تفصیل سره په دلیل سره په ثبوت سره دا څلور خبرې پیش کوم او حقیقت ته یې فیصله به هم کوو خو زه د دنیا هر قوت ته هر زورور ته هر عدالت ته هم دا چیلنج ورکوم چې تراشا زما سره کینه که په دې خبرو کې تاسو مونږ ګرم کړلو مونږ په دلیل نه و پورا مونږ په ثبوت نه و پورا هره سزا چې راکوي مونږ ته منظوره ده خو البته که په دلیل باندې هم او په ثبوت باندې هم دا خاوره پورا وا د دغه ولسونه پوروي بیا د حق ورکول کیږي اول رازو د امن خبره تا زما سپینګیری ناستی ځوانان ناستی د وطن زه د دوی نه تپوس کوم په امن کې زموږ د چا نقصان دی په امن کې خو زموږ ګټه ده په امن کې خو زموږ فایده ده زما د وطن سپینګیرو ته تحفظ دی پکې زما علما ته تحفظ دی زما د ځوانانو او ولسونو ته تحفظ دی په امن کې زما دا د پولیس والو ته تحفظ دی په دې امن کې زما د وطن هر بچی ته تحفظ دی نو مونږ څوک یو چې مونږ به امن نه غواړو امن تر ټولو لوی مفادات دی زمونږ امن تر ټولو لویه ګټه ده زما د وطن امن زما په وطن کې د دې وطن ښکلا ده امن زما تګ راتګ دی امن زما غم خادی ده امن زما روایات پللی شم په امن کې زه اختر کولی شم په امن کې زما بچی سکول ته تللی شي په امن کې زما بچی مدرسو ته تللی شي په امن کې په جومات کې زه په آرام سره لمونځ کولی شم لہذا امن زموږ غوښتنه ده خو بیا بل اړخ ته جنگ دی جنگ د چا ګټه ده جنگ د چا فائدې دي زمونږ د ولسونو هیڅ فایده په جنگ کې نشته زمونږ د عوام هیڅ فایده نشته زمونږ د علما زمونږ د مشرانو زمونږ د پولیس د عامو خلکو د ټولو په جنگ کې هیڅ فایده نشته البته البته خبره بس پینه کوو په جنگ کې زنو خلکو ته ډالر ملاویږي په جنگ کې زنو خلکو په جنگ کې زنو خلکو په آسٹریلیا کې ځان له جزیرې اخستی دي په جنگ کې خلکو پاپا جون جوړ کړی دي په دې کې جنگ په دې وینو باندې د چا کاروبار لګیا دی لہذا نن واضح هو دا خبره چې امن زموږ غوښتنه ده د جنگ نه زموږ کرکه ده البته البته ځکه زموږ مخالفت کیږي چې د ځنو زورورو خلکو او هغه زورور څوک دي هغه جرنیلان چې نن ډالر ګټي د هغو په دې جنگ کې ګټه ده او بیا راځو د هغې جنگ د جوړولو دپاره ترهاګري ضرورت وو ترهاګر ضرورت وو نن چیلنج ورکو دنیا ته چې راشه په دلیل به سره وکړو ترهاګر پالیسی د چا وه زما د قام د دېږي مشرانو وه زما د دېږي وطن د خلکو وه که د بل چا وه آیا د دېږي ترهاګرو تربیت چا کړی دی آیا زموږ قامونه سره راټول شوي وو دوی ته تربیت ورکړی وو که نه بل چا ورکړی وو هغه هم زه ښایم چې تربیت چا ورکړی وو محترمو ما ته دې وښایي چې زموږ قام چېرته جرګه کړې ده چې مونږ به تربیت ورکوو چرته جرګه کړې ده چې مونږ به اصله ورکوو چرته جرګه کړې ده چې مونږ پیسې ورکوو نه نه مونږ هر کله راټول شوي یو مخالفت مو کړی دی چې ما څوک تربیت ورکوئ ما څوک اصله ورکوئ ما څوک پیسې ورکوئ مونږ یې مخالفت کړی دی خو محترمو زه نه وایم ځکه چې ما ته خو دی غدار وایي خو د خپل کرنل امام انټرویو ده چې ما ته خپلو افسرانو وویل چې ټریننګ ورکړه خلکو ته د ترهاګرې او ما 95000 خلکو ته ټریننګ وردای دا د کرنل امام الفاظ دي دا د جنرل مشرف الفاظ دي
چه دا زمونگ هیرو دی دا دا جرنل عبدالقادر بلوچ الفاظ دی چه آغا وایی چه ترهاگری مون دا یو مقصد دا پارا جوڑکلا او دا سیمه مو ورطا دا سه وگرزا ولی چه ترنینگ کمپونا مو ورطا پکی جوڑکلا دا دا جرنل حمید گل پالیسی وا چه دلتا با ترهاگری وی دا زما دا کام پالیسی نوا دا دا دنیا دا لویو قوتو دا امریکی نوا اخلا دا دیگی ملک دا جرنلانو پرا هغو پی پیسی آخستی دی هغو تربیتو نور کردی دی هغو اصله ور کردی دی هغو پیسی ور کردی دی بیائی کلا هم پختون کام دا جرگان دا کردی کلا هم پختون کام دا مرکان دا کردی باس یه تی کام منگ پا دیکی نیو ملویس چه کم خلق ملویس تای اگا منگ ندی جو کردی کپا پختونو که چوک ملویس هم دی اگا مونگ ندی جوڑ کردی بیاویل اپریشنو نا کهو او پا اپریشنو نو که مونگ ترهاگری ختمو وزما محترا مولسا عجب کارو چه اپریشن بای کولو وصلوالو خلکو تا با پینزو رزی اول دا پتاور کردی و چه اپریشن رواندائی ابا پینزو رزی اول و تلیو زمونگ آمولس بناو خبر بمبار با هم پا آمولس کدو کور با هم دا آمولسونو لٹ کدو دو ویل چه خلق میں ختم کل خلق نا دا دا وزیرستان گاڈر تیارانی ختم کردی و البتا بیا بیا وصلوال ڈلے تا دیگی زائی نا وو اتلے من گوائی ور کوو چال تا بیا وصلوال خلق نوو بیا مذاکرات چا ور سرا وکڑل بیا دا مذاکرات پا نامه بانده واپس چا را وستل ننچ دا پولیس وزل کی گی ننچ دا اولس وزل کی گی ننچ دا معصومان خط اوز پینگیری وزل کی گی تاغ زیموار حقا خلق تیجی دا مذاکرات پا نامه بانده بیا وصلوال تنظیمونا دا خاورا ترا دا نکلل او بیا یو نوی وقت یو نوی دور دا سے جوڑا ولو دو یو زائی که سو کسان پیدا کی پا آغا بانده دل تا فائرنگ او دماکی وکی او چکل آغا وشی بیا وائی زخو امن راوڑم اپریشن کام دا اپریشن پا نامه بانده زما خاورا ونی سی زما پا وسائلو قبضه وکڑی او دا دنیا نا پا دینا ما ڈالر وگٹی دا کاروبار مون نمنو دا کاروبار نور مون پا خفل خاورا نپرک دو اولو سونو تا امن ورکول دا ریاست زیماوری دا عجب خبر دا ٹریننگ ام تاور کڑائی تربیت تاور کڑائی اصلی تاور کڑیے او خفل دے منلی ہم دی بیا پا دا مذاکرات پا نامہ باندے دغ وطن تا بیرتا تارا وستی دی او دل تارا ننوز زما پا کور چا دل تا غوارم چر تا غوارے او رو زما پا کور کے مسئلہ نستا زما پا پختنو پا کورونو کے مسئلہ ندا کا مسئلہ دا دا جی ایس کیو پا پالیسیانو کے دائی اگر دیت پلے پالیسیان بدلے کی زما پا کور دے چوک نرا ننوزی ننتا دلتا دا ریاست کار دائی تم را وڑو کئی زڑا لارے چا ددگو غریبو لسنا دا دیگی خوار علسنا دا دیگی بیوس علسنا اگا یو نیٹ ہم وو اگا یو نیٹورک ہم وو تا چھ دا غک پر تکولو اگا دے ہم پس بند کو تو خو خلقو توائے دوی خلقو توائی دوی وائی دا ریاست مخالف تی وورو راسا پا دے خبرو کو چھ مخالف سا توائی مخالف حقی توائی چھ تکلیف در کبی وزنی دے در دوی دے راتو دے خائی مونگ دا ریاست سمر خلق وجلی دی مونگ یہ سمر خلق ورکڑی دی مونگ دا کم ریاستی واقدار پا کور ورننواتیو مونگ دا کم ریاستی خلقو نا دا دوی وسائل پا زور باندے آخستی دی نا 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 مونگ ندائی دا کار کڑائی مونگ مخالفت ندائی کڑائی البتا دا ریاست پالیسیانو زمونگ آتیا زر خلق وجلی دی دوی زمونگ خلق ورکڑی دی دوی زمونگ پا خاورا زمونگ وسائل نوٹلی دی دائی ما نپرک دی دائی دا پختنو خلاف تائی پختان ریاست خلاف ندی ریاست دا پختنو خلاف جوڑ شوائی دائی دائی با خپل پالیسیان بدلوی مونگ چه نن راچک شویو تا دیگی دا پارا راچکیو چه مونگ درد ولی دو مونگ تکلیف ولی دو مونگ یو درد دلائی جوند را تیر کو زماشم ونج جا جنگو نا شروع ہو ایکی وقت نا دا کورونو نا بس مونگ استلی شویو خپل کلی که جوند نو پا یو جنگ که ناسا پی جوند ورا لویش ولو نن موارمان دای نن موارمان دای چه مونگ خو جنگو نا ولی دل مونگ تکلیفو نا تیر کل خدا ماشمان را لویگی تا مونگ نور جنگو نو تا نپرک دو مونگ پر راتلون که نسل
او بیا دلته یو خبره کیږي د اسلام په نامه د پښتو بختنو مرګونه زه به نن لږ واضح کما اسلام ته په ټوله دنیا کې دومره قدر او احترام بل هیچا نه دی لروای لکه مونږ پښتانه یې چې لرو زمونږ ته په بل ځای کې روزه وخوره روزه او بیا یې د پښتنو په خاوره وخوره ته به فرق محسوس کړې چې پښتانه څومره اسلام ته قدر لري ته په بل ځای کې د جومات مخکې چې ډانسونه لګیا وي هم هېڅ مسله نه وي زما خو الحمدلله چې لرې یو کرکټ ګراؤنډ کې کیل هم شروع وي ټول مشران غږ پرې وکړي چې لمونځ وخت یې راځئ مونږ اسلام ته قدر لرو زمونږ په اکثرو علاقو کې جوماتونه پاخه جوړ کړی وی حالانکه کورونا مونږ د خټه جوړ کړی وی مونږ د خټو کورونا په منځ کې خپل جماعت پوخرا تا جوړو څنګه خلق د اسلام په نامه پښتانه ورني څنګه د اسلام په نامه ته پښتون خان په لاس ورچوي حالانکه دا خو هغه کام دی چې په نړۍ کې تر ټولو زیات احترام اسلام ته لري لہذا په کوم نامه باندې هم چې په دې خاوره باندې څوک پښتانه وژني دا ناجایزه ده دا سراسر زیاتی دی تا جبر دی دا ظلم دی او په دې کې دنه لکه مشر چې وویل چې په دې دا فیصله وشي چې په دې کې څوک ټیک دی څوک غلط دی زه بیا وایم دلته کارا فیصله دا ده چې پښتانه د امن په غوښتلو کې حق بجانب دیو ټیک دی او هغه ټول قوتونه هغه که په وردي کې دي که بغیر وردي دي چې هغه په دې خاوره باندې جنگ کوي هغې هیڅ جواز نشته د جنگ او هغه هیڅ په دې کې ټیک نه دي هغه خطا دي هغه دې خپله لار سمه کړي دلته دومه خبره کیږي زه لږ په تفصیل سره ځم د مروت کنال خبره کیږي پنځه ویشت کاله کیږي زه یو بل ځای ته درته ځم د ایګی ځای د حالاتو سره به دا شی ووینئ چې تړلی دی یو ډیر لرې ځای ته زما په بلوچستان کې د بلوچ وسایل دغه ریاست وړل شروع کړل په هغه یې قبضه وکړله او چیرې یې وړل هغه د پنجاب فکران یې فکټري یې په هغه ګیس او د بلوچو د غرونو په وسایلو چلول غوښتل هغه ټول وسایل چې کله د پنجاب ته راواړول چې به د پنجاب فکټري آباده شي چې د پنجاب فکټري آباده وي بیا به د پنجاب ځوانان په روزګار وي دوی به د خپلو خوندیو منجو نه لرې نه وي خپلې مندې به اوشکې نه پسې تویوي د دوی کورونو کې به د دوی خوندیمندې ګیس ته ناستې وي اور به بل وي او داسې به دوی فکټري کې هم آبادې وي چې کله یې دا کار شروع کړو نو بلوچ ورته غره ته چک شو بلوچ جنگ شروع کړو د هغې جنگ دپاره دته سړی پکار وو چې هغه جنگ ورسره وپالي نو دلته کنال بند شو مروت بېروزګاره شول او په ایف سي کښې برتي شول هلته نن د پنجاب د مفاداتو جنگ د دغې خاورې په ځوانانو کوي وینه د مروتو تویږي فکټري د پنجاب پې آباده ده دا د کنال خبره ده څوک اسانه نه اخلي دا د مروتو ځمکې چې دوی داسې بنجر کړلې داسې د مروتو د خټک د بیټني ځمکې چې کله دلته په دې خاوره باندې بې کېدلې تا د یو غټې منصوبې تهر شوي دي نن د ده د پنجاب د ځوان د پنجاب د ځوانانو د نوکرۍ په خاطر او په خپل کلي د ژوند په خاطر په خپل کلي چې ژوند وي بیا بچي هم تربیت روغ کیږي بیا په نشو په تماشو نه اخته کیږي د هغې ځای د ښه ژوند دپاره نن د مروتو وینې تویې شولې د خور مور مونږ ورته احترام دار چې خور مور ته لرو پوهېږي ته چې کوم وسایل کوم کور تاور جوړ کړی دی د هغې دپاره زما د وطن مند یې اوښکې تویوي په هغه لاسونو پسې لہذا تاسو د خپل راتلونکي نسل فکر به کوئ دلته دا ولسونه آیا خپل بچی دې ته رالویوئ چې دوی د پردو وطنونو د روزګار دپاره وینې تویې کړي نه نه مونږ منو چې دلته به تحفظ په مشترکه کیږي خو داسې به هم نه کیږي چې یوازې پښتانه یو ځای ته ورمخکې کول کیږي لہذا دا کنال جوړول دا د دغې وطن مستقبل دی په دې کې به کله هم نه تیریږئ زه بیا خبره کوما اے ټول پښتونو لسته نن اوري ځکه چې دا خبرې به بیا بېګا ټول پښتانه اوري د مروتو دومره ځمکې دي چې په بل پښتون وطن کې چې د خان څومره ځمکه ده دلته د یو غریب سړي دومره ځمکه ده اوس مولوي صاحب خبره کوله
ولی صاحب خبره کولا چې د 800 کرنالو زمکه مالک دلته د 100 کیلو غلطه ولاړ وی پلاین کې دا کومه تباہی نه ده یار تا کوم حالات دي دا د کوم وخت سره مخامخ شوی یو مون د 800 کرنالو مالک د 100 کیلو تروړې د پارا د غلې د تروړې د پارا پلین کې ولاړ وی او بلد لپ کنال کی صدر تک ہوا کچیر دا کنال مروت کنال جوڑ شی جدا سے دا بیٹنو مروت خٹک دا ٹول زمک آباد شولے دا پختن وطن کے یو شایلک کام دای غنم دا با دا ٹول وطن غنم پورا کی دا پختنو دا ٹول وطن بلا منصبہ دادا چه پختانه ده پا غنم و پا غلا که خود کفیل نوی چه دای تل پنجاب تیلا سٹیت نیولی وی چه ما تا غنم راکا دا هم دا یو منصبه لانده کیگی نو محترمو مون صرف دا دادا لکی مروت چه کم مسائل تاسو یه دوائی دا زخکارا در توائی ما دا دیگی سره دا طول پختون کام جون تر دلی دا یه مسائل سره دا بانده با پا دا با صرف دا لکی مروت بیتنی و مروت خبره نکوی طول پختانه دی پا دی خبره بانه زان پوی کی پا دی بانده دا طول را پاسی طول دا پا دی بانده یو یو مبارزه وکی یو مزاحمت وکی دا دغی مسئله حل کول ضروری دی محترمو د گیس خبره کیږي گیس تاپ وطن کې دی او په آباد د پنجاب فیکټری وی شپه په شپه پایپونه تیرول شپه په شپه د دغه خاورې په هغو خوږو باندې د خپله خوله ماړوله خپله خیټه ماړوله چې کوم خدای مونږ ته راکړی دی زمونږ د خولې نواړه چې کومه وه زمونږ د خولې پسان چې کوم و د خوراک هغه یې په لاس کې راناخستو او خپلو بچو ته واړ مونږ د هر چا قدر کوو خو د خپلو بچو خوراک بل چاته نه ورکوو د خپل وطن روزگار چاته نه ورکوو زما د وطن ملال خوندې مانګې ده هر ورځ په لرګو پسې لرې لرې ګرځي او بیا دې په دې لوګو په دې دودونو کې وخت تېروي او زما په ګېز دې ستا د وطن کورونه آباد وي دا نه منو در سره دا هېڅکله هم نشي کېدلی که د پنجاب فکټرۍ دومره خوند ورکوي را دې چې زما په خاوره دې جوړې کړي بیا به زما د خاورې بچي د پنجاب د پارکونو مخکې په 100 روپۍ د چا بوټونه نه پلش کوي دلته به یې روزګار وي هو د بیا هم خبره کومه واضحه کومه د پنجاب مخالفت مونږ په دې نه کوو چې د ده شکل تور دی که سپین دی که زیړ دی شکل خدای ورکوي د شکل په بنیاد زمونږ مخالفت نشته دای دال خوري سبزي خوري غوښه خوري چې څه هم خوري زمونږ د ده سره په خوراکونو باندې اختلاف نه دی دای لنډ اغوندي کپړې اغوندي او که پین شرټ اغوندي که هر څه اغوندي زمونږ د دوی سره په لباسونو باندې اختلاف نه دی دای کومه ژبه وایي زما په دې اختلاف نه دی دا انسانی اقدار دی هر چا ته خدای ورکړی دی البته د استحصال په بنیاد خبره کوو چې زمونږ استحصال دې نه کیږي د پنجاب آبادی په خپله خاوره کا آباده ده او معیشت یې بحال دی دا هو دوې وجې دي یو د ده ځمکه آبادې دي کرونده چې هغه ته یعنی او بل د ده فکټري آباده ده یو د ده فکټریانې آبادې دي په هغه یې روزګار ده یو د ده کرونده کاشتکاري آباده ده او کاشتکاري ته اوبه او فکټري ته بجلی او ګیس دا زما نه وړي مونږ د استحصال خبره کوو مونږ استحصال یادوو چې ته زما استحصال مه کوه نور زما ستا سره داسې بد نشته خو ته د دغې خاورې په استحصال لګیا یې او ټول نظام دې د دغې دپاره جوړ کړی دی دا خاوره دلته د روډ خبره وشوله آی های د مروت او بیټنی د ګیس د غلا کولو دپاره د پایپ انتظام و خو د دغو خلکو دپاره د روډ انتظام نه و دا انصاف دی د روډ دای زمونږ روډونه نه ویني پرانا ورځ او په ځمکه د پاسه روډونه په نظر نه ورځي خو په ځمکه کې د لاندې زمونږ ګیس او وسایل ورځي په نظر دا استحصال دی ته دلته زما د وطن امن نه ویني خو زما په وطن کې او دا ګیس او د وسایلو پایپونه پنجاب ته تېروې او د دهشتګردۍ لارې مونږ ته را تېروې دا دوغله دا منافقت مونږ په خپله خاوره نور د پښتنو سره دا ظلم جبر نه شو منلی لہذا څلور سره مقدمې چې زموږ مشر دلته پیش کړلې په هغو څلورو کې دا ولسونو ته بریا ده دا بری دي البته د ریاست پالیسیانې یا هر هغه څوک چې په دې کې رکاوټ تی هغه نن فیل کیږي
او نن اغا تا سزا دادا چه تاسو خلاف و مزاحمت شروعی کتوائی چه تاسو لحجه ترخی دی تاسو خو ترخی خبری کوی تاسو خو سخت خبری کوی من دا وست تا برابر کتا تا بے سخت و لحجه موری هم در وخیو پختانه منگرزو چه متحد شی پختانه هم پختانه ندی پاحت شوی زداغ خبر عرضی کوا ما نن مونگ تقسیم شویو نن مونگ پختانه تقسیمیو پسوات کے چکلا بے گناہ شہیدان وشی دسوات خلقو تے احساس وی ازما بنو وزیرستان مروتو تے نوی دا سدل کی مروت کے کئیونیم سر شہیدان ہم وشی پا خیبر کے خلق نوی پہ خبر مونگ کو دمرا تقسیمیو یواز خپل کبیلے و علاقے را تا پختانه کری نور سر ایتیاد نکو محترمو دا فکر مونگ خوڑلیو مونگ تقسیم شویو زکا مخلق پستونی تیرا ولیشی که مونگ یو وجود وای بیا چا نشول تیرا ولی زاک سرور توایم چه میوا وگو ری چاوال یه وڑا وڑا کات نکی بیای پا خلک نور نکی وڑا پستونی نتیریگی مونگ یه هم داس منتشر کریو او تقسیم کریو مونگ با دا قبیله پا حیث مان دلتا فکر نلارو دا پختون ولی دا علاقه و دا زلی پا بنیاد نا طول پختون با دا یو کام پا حس بانده مونگ بر تودری گو او دا دغو ناورو پالیسیانو دا دغو زورورو پالیسیانو پر شا دیر زورور خلق تی دا غو مقابلہ یو قبیلا یو زلا یو سیما یا یو پارٹی نشی کولای دا با طول پختون کام پا متحد صورت کے کوی یو بلتا با قدر و احترام دارو مشران هم زمون دا وطن دی علاما هم زمون دا وطن دی اساتزا وکلا زوانان تا طول زمون دا وطن خلق تای دوی چیر لاشی چه مون دلتا دا یو بل سر لانجه کهو دا یو بل سر دا خو وقت را ولو دا پارا با دا تربور ولی نا وزای دا ورور ولی پا ترم بزو دا طول پختانو ورو نایو یو وی نایو یو جبا یو یو مو عزت تای یو مو زیلت تای او دا دشمن زمون تا پالیسیان هم یو شاندی لعازا متحد با پا یو صورت که ورطا ادریگو طول پختانو با ادریگی زمان دا پی ٹی ایم مرام دادائی زمان مقصد دادائی چه خپل کام را طول کو مونگ اندازه و لگه ولا چه زمان زورور دیر ظالمان دیر زورور دی زمان دشمنان دیر هم دی او زورور دی خدای پاک مونگ تا دا دوی دا مقابله کولو او دا دوی تا دا شکست ور کولو یو زریعه خود دلی دا اغا زریعه دا خپل کام اتحاد دای دا خپل کام پی اتحاد بانده دا خپل کام پی اتحاد بانده هر ظالم و جابر مونگ نسکور ولی شو او دا خپل خاورنا هر نیشتی و بدبختی و رکھا ولی شو نو زما امید دا ہیلی می دی چه تاسو با طول دا خلق دیتا تیار وی چه مونگ طول پختانا رونیو داغا نظریاو داغا فکر با تاسو جوڑا وی پی ٹی ایم ووٹ نگواڑی پی ٹی ایم دا پارلمان سیاست نکوی تاسو طول آریو سغی دی خپل یو گوند لرائی تاسو ووٹا غطا ورکی خدا کام پا سر ننگ تا کلا مونگ خلق را طول ول بیا با پا جگس تر گر آزائی پا جگس تر لیکی بر آزائی مونگ صرف پا خپل خواب را بانده دا ننگ خبر را کهو آوزا پا آخر کر آزم سو تجویزونا پیش کهوم اول خبره دادا لکی مروت پا تجوری خاورا ناس تا پرلت چه دادا بیٹھنی او دا مروت یو متحدہ پرلت تای دا دغی منتظمینو تا دا دوی مشر تا دا خبره کهو چه زالون یوازش مار نکی طول پختان در سردی طول پختان ستاسو سردی اوست تجویزونا پیش کهوم پتاس با دلتا اوز غویل چه ما تا بیا دشتگرد و غدار وی کلا در ایک بیرونی ایجنٹ جی بیرونی ایجنٹ اخت وی
چې د بهر هوادونو ملکونو پالیسی دلته چلوي او هغه بیرونی جنگ هم وي او بیرونی پالیسی چې چلوي نو تاسو به بیرونی امدادونه هم ملایويږي دا جنگ د امریکای خواهش وو نو دا موږ نه دی راوړی دا هغه خلکو راوړی چې موږ ته جنگ وایي او بیرونی امدادونه درې دېرش اربا ډالر موږ ته نه دي راغلي هغه ته خپل راغلي دي هغه په دروغو باندې په خلکو باندې دا فتوی لګوي ودی لګوي د خپل مور وطن د پاره د خپل معزز خاورې د پاره د تاریخي پښتونخوا د پاره هر یو تور هر الزام ته تیار یو کدای الزامونه لګوي کدای تورونه لګوي کدای جیلونه ډکوي او کدای ګولۍ وروي د دغې خاورې تقدس ته چې موږ به په هر ته تھانې باندې په سینه ورته ولاړ وو هېڅکله موږ نن هم ورته وایو چې د دنیا هر هغه قوت چې په پښتنو جبر کول غواړي یو شیخ به ته هم محسوس کوي چې لا هم نسکور نه دي راولاړ دي لا هم په هره لاره کې غږ راباندې کوي چې دا خاوره زما ده او زما د نیکونو وطن دی د خپل نیکونو وطن کې زما مرضي ده چې چیرې ځم چیرې راځم دلته به ته پابندې نه لګوې دا ستا اختیار نه شي کېدلی آخر راځم زه دغو مشرانو ته وایم کا دا وایي چې زه دلته در سره پاتې شم تاسو دوه درې ورځې ټایم ورکئ چې خبره منی نه منی زه به سره د بسترې دلته در راځم دوم خبره کوایئ چې د دیګي پرلت په حق کې دی د پښتون وطن په هر ځای کې خلک راووځي هغه اعلان ته هم درته تیار یم او کدا دوه مونه وي خوښ بیا درېیم درته یادوم بیا تاسو تاریخ راته وښایئ په دیګې ځای به د ټولو پښتنو جلسه را وغواړو صرف د لکې مروت نه چې د سوات نه واخله تر چمن پر ټول خلق په بریلی کې راشي او دلته ستاسو سره ودرېږي تاسو مشوره پہ وکئ نن ماخام سره کینئ چې کومه مو ماته خوښوي او زه د دیګي وطن یو خادم د دیګي وطن د یو خادم په صورت کې به موږ تاسو سره هر وخت ناست وو او قدامو خوښوي قوایی چه ورزو او دا میر پا خپل قوت آل تا ورزو پا لخکر کرا خلاصا او یزا بدا پا سر که اون پی پی ام بدا سر کچوک پا آرام سرا زمونگ حقوق نرا کوی پا زور یه هم زن آخست ایشو بیا هیچ چشیتا چه خپا نشای مونگ در سرایو او بیا دلتا خبره وشوا میلمانه د بل وطن خلکو ته وایي موږ د دیګي وطن خلک یو دا پښتون وطن هر کلی هو هر سیما زما کلی او زما سیما ده او انتهایي کلک مې زړه پې دردیږي څوک به پښتانه نه ځوروي که چا پښتانه ځورول هغه به بیا موږ ځورو ډېره مننه خوشحاله صاحب صاحب آباد